راته داسې وي مزه دلته شپه وکا ماوي بیا به راشم دې وي ما سره واده وکا نن راته داسې ستا په یاد کې رانه وچ هډوکی جوړ شو ته بېغمه لکه غوا غوندې چاغېږي مگر زدا سی په غرور باندې مگر زدا سی په تکبر باندې مالا برازي او اوره غره زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فرمایلی چې په دې قبر کې زبر چې د چاله غما ته چې خبره کې زبر مړو مزستا لغه که مجبوری دی وی بخلې می که بی وفای رب دی و در روا کم دوست چې دی پزړه باندې صفاوي کنه نو په هغه کې به دا پنځه نښې ضرور وي. لومبنی دا چې دی به ډېر زر جذباتي کېږي. دویم دا چې دی به غوسه کوي خو غوسه به د لږ وخته پاره وي. درېمه په سجده کې ورته مړې سترګې یادېږي بې له عشقه ملایان هم پاتې نه دي. دیوالونو ته غږېږم نن سبا بیخي یوازې شوی یم.